د مرکزی افغانستان د بامیانو په تاریخي او فرهنګي ولایت کې د پیړیو راپاتې د بودا تاریخي مجسمه په دغه ځای دوه مجسمه جوړې دي. د تاریخي روایتونو له مخې د یو نومې سلسال او بلای شمامه نومېږي، یوې نارینه او بلای خزینه بلل کیږي. د بودا مجسمو د ایجاد او جوړېدو د کره تاریخونو په هکله اختلاف موجود دی، خو یو عام باور دا دی چې نږدې 2000 کاله پخوا د دې مجسمو ایجاد د بودایزم پیروانو له لورې شوی. د همدې تاریخي سیمو لیدو ته د هیواد له لر او بر ګڼ سیلانیان ورځي. دوی وایي له دې تاریخي ابداتو د خپلې خاورې او قوم لرغونتیا ورمعلومیږي او ځکه یې لیدو ته ورځي. نه والله دلته خو لکه څه رقم که موږ او تاسې نور خو به دلته نه وي لیدلي، کتابو کې چې څه موږ لیدلي وو او څه ناڅه د دې نه پاتې وو. اوس خو هغه څه چې په کتابو کې وو لا هغه هم نه دي ترې پاتې. لا کوم په تېر حکومت او تېره دوره کې خلکو ویلي چې په دې باندې کار روان دی، خو داسې خاص څه نه پکې لیدل کېږي. لا چې وګورو چې لا تخریب شوی دی او د جوړېدو لپاره یې څه خاص نه لیدل کېږي. سیلي وو داسې بدامني وه تېر وخت کې، د جمهوریت وخت کې څوک راتلی نه سه، مخکې لار کې هری پور ازاره وو او مشکل وو. په دغې اساس باندې موږ نه سوی راتلی. دا څو ورځې کېږي دا تره زوی مې داسې د پاکستانه راغلی ده او ویې ویل زموږ د استاخا کې خپل البنده کوچان وي او هغه البند ته راغلي. بیا همدا نیت وکړ چې وضو بامیانو ته ځو، بند امیر ته ځو، هلته چکر وهو. د دوی په خبره کلونه کلونه د دې تاریخي مجسمو ډېری برخې جګړو او ناامنیو له امله ویجاړې شوې، خو هیچا یې د بیرغونې په هکله غور نه دی کړی. د سیلانیانو په خبره که د بودا او ورته نورو تاریخي ابداتو او فرهنګي میراثونو ساتنه ونه شي، لرې نه ده چې له لاسه به ووځي. فکر کنم که از طرف یونسکو یکی از بتهای بامیان جزو میراثهای فرهنگی جهان شناخته میشه و در گذشته ها پروژه هایی بود که از طرف یونسکو حمایه میشد در قسمت حفظ نگهداری بتهای بامیان و حال باید خود امیر سازمان امیر یونسکو باید دوباره به خاطر حفظ و ترمیم نگهداری بتهای بامیان وارد اقدام شود. د اطلاعات فرهنګ خو په سر کې همدا کار دی، باید په دې باندې کارونه وکړي، لکه همدا تاریخي ځایونه بیا ورغوي. تنها نه تنها ده، په نورو ولایتو کې ډېر تاریخونه داسې تاریخي ځایونه دي چې رغولو ته ضرورت لري، خو په سر کې چې په دې باندې نیمه کاره کار شروع دی، حداقل څه ناڅه چارې به یې مخکې تللې وي چې دا بشپړه کړي، دا به نو بهتره وي. پر داخلي سیلانیانو سربیره دا ځای د ګڼو بهرنیو سیلانیانو د دمې او لیدو ځای هم دی. انتونیو د افغانستان ښکلا او تاریخي سیمو لیدو ته له ایټالیې راغلی. موږ ورسره د بودا مجسمو پر ټاټوبي بامیانو کې مخامخ شو. هغه له شمشاد سره په خبرو کې بامیانو او بیا بودا مجسمو ته د راتګ په هکله وویل. د بودا مجسمې او په ټوله کې افغانستان په نړۍ کې تر ټولو ښایسته ځای دی. د دې ځای په هکله مې اورېدلی وو، ځکه لیدو ته راغلم. تر دې وړاندې کندهار، هرات او غزنی ته تللی وم. له بده مرغه زه زیات وخت نه لرم چې ډېر وګرځم، خو دا ویلی شم چې افغانستان او تاریخي سیمې خورا لویه پانګه ده. د انتونیو په خبره د افغانستان په هکله یې چې څه ډول اورېدلي هغسې نه دي. د نوموړي په خبره د دغه ځای خلک او کلتور نایابه دی او ډېرې خاطرې به ترې ولري. افغانستان د طبیعي سیمو، هوا او ښه کلتور او فرهنګ له درکه ځانګړی دی. زه چې هر ځای تللی یم یوازې انځور او ویډیو نه اخلم، بلکې له خلکو سره په بېلابېلو موضوعاتو غږیږم او غواړم د دغه ځای او وطن په هکله ډېر وپوهیږم. د بودا مجسمې د تاریخ په ډېری پړاوونو کې تخریب شوي. ویل کېږي چې وروستۍ ځلې د طالبانو د واکمنۍ په لومړۍ دوره کې تخریب او ډېری لرغوني آثار سره هم له منځه ولاړل. هڅه مو وکړه د اطلاعاتو او کلتور وزارت سره په همدې تړاو خبرې وکړو، خو وزارت پاک له خبرو کولو ته حاضر نه شو.